اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم ټول به سره روغ جوړ او صحتمند به وي. نن د HTML 9 نمبر درس ته را رسیدلی یو او د HTML 9 نمبر درس کې به موږ کار کوو په دریو ټاپکو باندې به کار کوو. یو چې د ټیکس فارمیټینګ باندې به کار کوو چې څنګه دغه ټیکس موږ بولډ کولی شو، ایټالیک کولی شو، انډرلاین کولی شو. دوهم چې د پکچر باندې به کار کوو، ایمیج باندې به کار کوو چې ایمیج څنګه وړوکی کو غټ کو هغه سایز باندې. او دریم نمبر باندې لینک باندې به کار کوو، لینک باندې به کار کوو چې څنګه یو لینک موږ جوړولی شو. ټول نه مخکې زه زما نوټ پیډ ته او په نوټ پیډ کې کار کوم په څه شي ټیکس فارمیټینګ باندې کار کوم. ښه اول به یو ټیکس بولډ کوم، څنګه موږ ډبل والی د یو ټیکس اغستی شو. دلته به ولیکي بي، دا بي چې دی دا د بولډ هغه دی. ښه بي بولډ باندې دا څنګه بولډ کولی شو، صحیح ده ټیکس. دا دلته چې زه لیکم دا بولډ په دې په ځای تاسو بل څه هم لیکلی شئ. ښه دا خو صرف ستاسو د پوهولو دپاره بولډ، صحیح شو. او دلته څه کومه بي بیرته بندو، صحیح شو. او دلته به ورکمه بریک به هم پکې راولم، صحیح شو. دا بریک کم بریک. دلته به اوس څه شی کوم، بل ایټالیک به کوم، هاي سره ایټالیک ټیکس، صحیح شو. همدې سره هم دغه شانتي هاي دا به هم بریک. بل موږ سره دریم را سره د انډرلاین چې یو انډرلاین. ها دغه درې کارونه خو موږ وکړو، یو بولډ کو، ایټالیک هم کو، انډرلاین هم کو. اوس ګورو چې آیا کیږي او که نه. ښه بیا به یو داسې کار وکړو چې اول خو به دا سیو کو، سیو. او اوس به وګورو چې آیا دا کار وشو او که نه. صحیح شو، بولډ شو، ایټالیک شو او انډرلاین شو. اوس غواړم چې ټول یو ټیکس ته دا ټول ورکم، یعنی بولډ هم کوم، ایټالیک هم کوم، انډرلاین هم کوم، دا ټول یو ته ورکوم. دا څنګه کیږي ټول یو ته؟ دلته راځم، صحیح ده. دلته غواړم چې دا ټول یو ته ورکم، هم بولډ کوم، هم ایټالیک کوم، هم انډرلاین ورته ورکم. دلته ولکې کومه څه شي بولډ، بیا به ورته ورکم انډرلاین، بیا به څه کومه ایټالیک به کوم، بیا به انډرلاین کوم، صحیح شو. اوس ورته کومه بولډ، لکه زه لیکم افغانستان، صحیح ده. افغانستان مې ولیکو، دې ته ټولو ته همدغه ورکومه، دلته دا بیرته کاپي کوم. ښه دلته بیا بریک کم بریک به شي، دا جدا به کم بریک. اوس ګوره دا کمپیوټر لکه سلو شوی دی، ولې نه کېږي میکسیمایز کېږي او نه بولډ. ښه دا افغانستان شو. دلته لري سیو هم نه کوم، زما دا یو ځل سیو کوم او اوس وګورم. ښه نو دا څه شی شو، افغانستان هم بولډ شو، ایټالیک هم شو او څه شی شو انډرلاین هم شو، صحیح شو. اولانې صرف بولډ دی، بیا ایټالیک دی، بیا انډرلاین دی. او دا چې دی دا میکس ټول پکې اپلای شوي دي، هم بولډ شوی دی، هم ایټالیک شوی، هم انډرلاین شوی دی. امید لرم ټیکس فارمیټینګ باندې پوه شوي. اوس زما ایمیج ته څنګه یو پکچر مونږه میکس پکچر راوستی شو، یعنی یو نه بلکې 3 4 5 او 10 او 100 دانې راوستی شو. او دغه مکمل دغه ته سایزونه ورکوو چې څنګه دا غټ کو وړوکی کو. نو غواړو چې دغه باندې هم کار وسوکو. زما دا کلیر کومه، په دې به پوه شوي وي. اوس زما ایمیج ته ما سره دلته ایمیج یو څو دانې را سره دي، دغه 15 ایمیج راځي، مختلف نومونه مې ورکړي دي، علي دی، جان دی، خان دی، سلمان دی، ولی دی.
دغه نومونه مې ورکړي دي، غواړم په دغه باندې کار وکړم. ها اول به ایمیج او دلته اس آر سی او بیا څه شي ډبل کوټیشن او دلته به څه شي ایمیج ورکړي. د ایمیج څه نوم باندې؟ یو د علي په نوم باندې. کوم فارمیټ کې وو؟ جی پی جی کې. نو دا ډبل کوټیشن او هبواله صحیح شو. اوس غواړم دې له سایز ها ویت سایز یې څومره ورکوم؟ اوله 100 ورکوم. ډبل کوټیشن اخلم او هایټ ولا څومره ورکوم؟ هایټ به ولا ورکم هم 100، هغه به متصل ورکم. صحیح شو. دا څه کوم؟ دا خو موږ سره یو پکچر شو. موږ سره هلته 15 دانې دي. اوس دغه یو سیف کوم، ګورم چې راغلی دی او کنه. صحیح ده، یو پکچر شو. غواړم چې یو پکچر نه بلکې زیات راولم. دلته دا ټول کاپي کوم، 15 دانې موږ سره پکچر دي، 1 2 3 4 یو بل کوم 15. صحیح شو. یو خو د علي په نوم باندې و، بل موږ سره پکچر څه نوم باندې و؟ جان په نوم باندې و، او بل و د خان په نوم باندې و یو پکچر، او بل موږ سره و د خان، بل چې دی ولی په نوم باندې و، او بل چې سلمان په نوم باندې. ګورم اوس دا موږ سره ټول رال او کنه. صحیح ده، راځي دا موږ سره ټول پکچر راځي. اینو دا لري کړئ. صحیح شو. موږ سره دغه پکچري اوس راځي. غواړم چې دې ته لږ نور سایز هم ورکم. سایز چې څومره ستاسو په خپله خوښ باندې، لکه زه وایم چې دې ته 300 ورکوم، دلته م ورکوم 300. دا څه کومه کاپي کوم یې دې ځینې او دې ته هم 300 ورکوم، دې ته هم ورکوم، ټولو ته دغه 300 سایز ورکوم. ګورو چې اخلي او کنه. اوس دغه څه کومه سیف کومه، اوس زما ګورم چې څومره شو. صحیح شو. دغه سایز ولا موږ ورکو. ستاسو په خپله خوښه څومره سایز ورکولی شئ، نو کولی شئ چې سایز ورته په خپل مطابق ورکړئ. ښه اوس خو زما چې کار وکړم په لینک کې کار کوم. لینک کې څنګه لینک موږ جوړولی شو؟ نو زما دا کلیر کوم، صفحه کوم او زما لینک ته لینک داسې کار به کوو چې ای به لیکو حریف او بیا دلته لیکم څه شي. زه غواړم چې اول لینک جوړ کړم څه سره؟ د علي په نوم ایم اس ورډ چې کوم فایل دی په دې سره یو لینک جوړوم چې دا د اټومیټیک موږ سره خلاص شي. نو څنګه کولی شو؟ دغه سره جوړوم لینک. نو دلته به داسې وکړئ چې ډبل کوټیشن به بیا واخلئ او څه نوم باندې دی دغه علي ډاټ ډي او سی ایکس. صحیح شو. دا او بیا به داسې کار وکړي چې دا به بند کړي، لاندې به دلته ولیکئ څه باندې دی دا اوپن شي که نه. زه ورته وایم ایم اس، زه ورته وایم علي نوم باندې چې کوم دی زه علي ورته ورکوم دغه. ښه او بیا داسې کار کوم چې دلته دا بندوم او سیف کوم. دا موږ سره یو لینک جوړ شو. اوس چې زه په دې کلیک باندې وکړم دا موږ سره اوپن کیږي. ها دا ولې نه اوپن کیږي؟ ګورم څه وجه ده. وجه خو دا ده چې دا به تاسو داسې کار کوئ چې دا به کاپي کوئ، یعنی دا به د دې ځای نه کټ کړئ او دا به ویوړئ چېرته؟ دلته پیسټ کړئ. ها او اوس به لاړ شئ څه شي علي موږ سره د دې اوپن شو. صحیح شو.
دا نو داسې کار دی چې په دې خو به پوه شوي وي په لینک باندې، یعنی دغه علي پسې تاسو بل څه هم ورکولی شئ، یوازې علي مهم نه دی چې دغه علي ایم اس ورډ دغه ورکوئ، دلته ورکولی شئ څه شي ونیټ در سره www.html.com صحیح شو، او دلته ورکوم HTML صحیح شو، دا ورکړه او چې نیټ در سره وي نو په دغه چې کلیک تاسو وکړئ HTML به تاسو ته خلاص شي. صحیح شو، خو نشته نیټ در سره نشته نو خلاصېږي. صحیح شو، دلته راځئ www.html.com. امید لرم چې په لینک باندې ایمیج او ټیکسټ فارمیټ باندې پوه شوي. انشاءالله په 10م درس کې به نور کار هم په HTML کې کوو. خدای په امان.